والد صاحب نه مو څه زده کړي څه تربیت یې کړی دی د والد صاحب د تګ نه بعد دا چې کومه ان پي ده دا خو جو هغې پکې ډېرې قربانیانې دي او ظاهره خبره ده د دې مینه خو به خامخا وه د ان پي نه علاوه نور هم چا مینه راکړه که نه اخري تپوس کومه ستاسو عمر کې چې اوس نوجوانان دي که نه نو هغوی خو یا ټیک ټاک یې جوړی یا چېرته په بلو اوتو بوتو باندې سر دي یو ستاسو سټیج دی او ستاسو عمر دی او ستاسو حساب کتاب دی هغې نوجوانانو ته به څه میسج او څه پیغام بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قدرمنو کتونکو تاسو ګورئ همدم ټي وي زه یم ستاسو کوربه شفیع الله پروګرام عام نظر سره یو ځل بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم دا وخت موږ برپورن سوندي کې ناست یو او دلته عوامي نیشنل پارټۍ چې دی نو باقاعده اوس چې دا کوم نوی بل ماینز اینډ منرل ایکټ چې دی دا پاس کېږي یا پاس شوی دی بهرحال هغې باندې دوی یو اګاهي مهم په سلسله کې دلته یو غونډه وکړه نوجوانانو ته او د دې کلي د علاقې خلکو ته یو پیغام ورکړه چې یاره په صوبه کې چې څونه معدنیات دي یا نور ذخایر دي نو دې باندې زموږ حق دی بهرحال دغې غونډه کې یا په دغه اجلاس کې چې دی نو مشر مېلمه په حیث باندې مهمان خصوصي په حیث باندې د دې خاورې ډېر لوی محسن متوکل خان شهید متوکل خان دغه بچي ډپټي جنرال سیکرټري خیبر پښتونخوا سکندر شهزاد صاحب هغې کې چې دی نو بطور مهمان خصوصي شریک او موږ سره دا وخت ناست دی تینک یو ډېر مهرباني د ټایم ټولو نه مخکې خو د خپله خاوره باندې دا شنګله ټوله زموږ ده خو بهرحال پورن ته راغلی بیا د سوندي ته دلته ورته خوش آمدید وایو ډېره مهرباني دا زموږ کور دی عمر ډېر کم دی که نه زه اکثر سوچ کوم اوس مې تاسو ولیدی دې نه مخکې خو ملاقات نه وشی ډېر کم عمر کې ډېر لوی بوج راغی او بیا د پلار ډېر لوی لاس یو سړي په سر باندې هغه دنه دغسې لاړ او ډېره غټه ذمواري ډاله جون باندې څه وایي هغه مشران متل کوي که نه وایي چې وکیل صاحب داسې ژوند و چې هغه د غر شانتې ولاړ او چې کله هغه لر شو نو هغه طوفان او هواګانې هله په موږ ولګېدې نو هغوی خو ډېر یو خدایي خدمتګار و د دې زه ورته د دې شانګلي باچا خان وایم د خلکو یو بې لوسه خدمت یې کړی دی په ذاتي وسایلو باندې نو د هغوی تګ انتهایي زموږ دپاره ګران و او بیا د هر اولاد دا فرض جوړیږي چې هغوی د خپل پلار هغه ټولې اساسي خپلې کړي او زه د خلکو ډېره زیاته مینه وه د وکیل صاحب سره او د هغوی نه هم دا خواهش و چې د وکیل صاحب هغه اجره ده که هغه دغه ناستې ځای دی هغه آباد پاتې شي هغه خالي پاتې نه شي او د وکیل صاحب هغه نوم ورک نه شي نو خلکو دومره مینه راکړه چې زه خو د هغه خصوصیات ما کې نه و چې ما د وکیل صاحب هغه ذمواري په سر اخیستی وی یا هغه رول مې پلی کړی وی خو د خلکو مینه وه د خلکو انتهایي حوصله موږ له راکړه ډاډ یې راله کړو نو موږ خدای عالم طاقت راکړو همت راکړو چې بیا موږ د وکیل صاحب هغه ځای نیولو کوشش وکړو نن دی د عوامي نشل ګوند د مشرانو نه دا یو هدایت و او که وکیل صاحب نو دا هدایت باغت و د بطور ډپټي جي اس نو هغوی نشتې زه د هغوی نماینده پیسې دا هدایت مات و موږ په هغې کې موږ سره ضلعي تنظیم تحصیل تنظیم هغوی په تعاون سره موږ دا یو پروګرام وکړو او ذمواري سرته کړه نور رونه مو شته او جی څو رونه یې موږ درې رونه یو مشر ورور چې دی نو هغه په جاب باندې دی سټیټ بینک کې او کشر ورور اوس سبق سکول او تاسو څه کړي دي زما پنجاب یونیورسټۍ نه LLB ده او اوس مې یو څو منځ کې به انشاءالله فاینل ایګزام او هغه به انشاءالله کلیر شي پنجاب یونیورسټۍ لاهور نه د والد صاحب شهادت په موقع باندې کوم ځای وایي په موقع وایي که نه زه په لاهور کې وم او په هغه وخت کې زه د عدالت نه رالم پریکټس مې کوو جمعې ورځ وه لمونځ موږ په عدالت کې وکړو بیا چې زه کله موږ رالو او روژه م وه نو پشمني پورې خو سړی ویښ بیا چې موږ رالو نو زه یو ملګری بو نو موږ بس سړي شي ویده شو نو بیا دغسې کور نه کال راغی او دا پیغام یې راکړو نو بس هغه ټایم کې زه روژه ماتې ټایم و چې زه لاهور نه راوتم او زه تقریبا کلي ته چې رارسېدم نو د سهار اذان یې وي روژه بنده شوه هغه ټایم موږ کلي ته راورسېدو ژوند کې څه فرق راغی چې کله والد صاحب و اوس والد صاحب نشته ډېر فرق راغی زه خو اکثر سوچ کوم چې میاشت یا د وکیل صاحب د چې څومره وخت شو هغې نه میاشت مخکې زما داسې ژوند و چې لکه یا په لاهور کې یم یا په کلي کې یم نو هېڅ ټینشن به نه و څه ټایم پرېوتې یا څه ټایم پاسېدې نو اوس ما ته دې مشرانو مې اوس ستا ژوند چې دی نو هغه پرسنل نه دی هغه پبلک دی ته به دا سړي خیال ساتي ستا ژوند داسې پکار دی چې ته یو فیملی ریپرزینټ کوې ته یو قام ریپرزینټ کوې بیا عوامي نیشنل ګوند شانې چې یو داسې تاریخ لري چې ایمل خان دې وخت کې د هغه مرکزي صدر دی میاں صاحب شاندي خلک حسین شاه خانجي شاندي خلک ډېر دران خلک هغه پارټۍ کې دي زه د هغوی کابینه کې یم
نو هغوی ریپرزینټ کول بیا د متوکل خان چې په شانګله کې د هغه ډېر لوی نوم پاتې شوی دی، هغه د هغه نمایندګي کول نو هغه یقینا چې ډېر ګران کار دی. نو ډېر تبدیلیانې راغلې چې هغه هر څه چې کوم سړي خپل یو ګولز دي، خواهشات دي، او زما یقیني یو مختلف ګولز و چې زه به په هغې باندې کار کوم، LLB وشي، بیا به LLM کوم، یا به بارټ لا کوم. نو هغه ټول هر څه چې کوم دي نو په دې طرف چینج چې اوس صرف دا ده چې د LLB پوره شي، او دا څنګه چې وکیل صاحب خپل ژوند د اقام دپاره وقف کړی، نو په هغه لار به انشاءالله تعالی موږ مزل کوو. ګرانه به خو د خلکو مینه ده او الله به راله انشاءالله طاقت راکړي. ټیک والد صاحب تاسو ژوندی او تاسو په خپله وایي چې یاره پرسنل لایف او زما مطلب دا دی چې بوج کم و در باندې، او تاسو سیاست کې به تاسو صرف دغه محسوسوله چې یار والد صاحب لګیا دی او هغه ځان له کار کوي. دا سیاست ته دته څنګه چې کله په خپله رالی والد صاحب لاړ سیاست ته انټر شوی، نو څه محسوسوئ د پاکستان د سیاست ته په کم نظر ګورئ؟ څومره ګران کار دی دې فیلډ ته راتلل؟ بالکل جی، په پاکستان کې بیا د پښتونخوا کې د سیاست کول، او بیا د شهید متوکل خان ایډوکیټ شانتي هغه سیاست کول چې هغې کې به ته هر سړي ته ځان رسوي، په وسایل به نشتي، ته به د ځان سوچ نه کوې، د خپل خاندان سوچ به نه کوې، بلکې د عام سړي سوچ به کوې. هغه تعالی وټ راکوي او که نه راکوي، او هغه تعالی ستا پارټۍ کې دی که نه دی. او زما وکیل صاحب هغه ژوند ما هر څه لیدل، زما هم دا خواهش و چې زه LLB پوره کړم، زه ځان سټیبل کړم، زه راشم د وکیل صاحب د دې سختو ملګری جوړ شم، هغه ته دا سختي لږې اسانې کړم، او نور به هر څه هغه کوي، خو چې څه بوج د هغه نه کمیدی شي، هغه په غمخادۍ کې یا په تاڼه تحصیل کې چې زه د وکیل په حیثیت، د هغه د زوی په حیثیت هغه منډې تړلې هغه سره ووم، خو رب ته به دا نه و منظوره، او دا معاملات راغله. نو په د پاکستان سیاست خو انتهایي ګران دی، بیا د عوامي نشل ګوند شانتې د پارټۍ نه سیاست کول هغه بیا ډېر ګران دی، ځکه چې په هغې کې خو اقتدار نشته، هغې کې خو د قومي مسایل دي، هغې کې احتجاجونه دي، هغې کې هر سړي سره ودرېدل دي، استادانو سره ودرېدل دي، مزدورانو سره ودرېدل دي، سرکاري نوکرانو سره ودرېدل دي، پولیسانو سره ودرېدل دي. نو دومره په غټه سطح باندې دا خلکو نمایندګي کول، دا خلکو له رسېدل چې یقینا چې انتهایي ګران کار دی. خو عوامي نشل ګوند یو داسې مشران لري چې هغوی یې ډېر غټ زړه او ډېر غټ ډاډ خاوند دي، او هغوی موږ له دا ډاډ او حوصله راکوي. نو موږ هغه ډاډ او د حوصلې په وجه نو کوشش کوو چې هغه نمایندګي د پارټي وکړو. صحیح. والد صاحب نو مو څه زده کړي، څه تربیت یې کړی دی؟ والد صاحب خو دا و چې هغه کله هم دا چې څه به کردار کوو په کلي کې، هغه ذکر یې موږ سره چېرته نه دی کړی. نو موږ دا څونه انتهایي ډېر کم خبرې وو چې آیا د هغوی په ژوند کې څه داسې واقعات دي موږ د نورو خلکو نه اورو. خو یو کار د هغوی په ژوند کې و چې کله هم سفارش یا دغه موقع راغلي، دا ډېر وړوکی سفارش هم دی، خو د خپل زامنو دپاره، د خپل کور بچو دپاره هغوی سفارش نه دی کړی. هغه به داسې په هیلې باندې چې نه دا داسې نه کېږي، د دې طریقه کار دا نه او نه به یې کوو. بیا چې کله داسې واقعات هم راغلي چې د کور یو کس ورته ویلي چې داسې ځای کې خبره ده، نو هغې نه ده شوې، او بیا چې کله بهر نه څوک راغلی دی، هغه ته محسوس شوی دی چې دا سړی ضرورتمند دی، بېروزګاره دی، کور کې خاندان چې کوم دی نو هغه آمدن نشته، نو هغه به هغه سفارش کړی دی او سړي ته منت زاري یا الپورې ته هم تللی دی. نو دا هغوی کې یو خاصیت و چې د خپل کور بچو دپاره هغوی داسې منډې تړلې نه دي وایي، د خاندان دپاره هغوی ټولې منډې تړلې د خاندان دپاره. ژوند یې په خدمت کې تېر کړی دی. بالکل. د والد صاحب د تګ نه بعد دا چې کومه NP ده، دا خو جو هغوی په کې ډېرې قربانیانې دي، او ظاهره خبره ده د دې مینه خو به خامخا وه. د NP نه علاوه نور هم چا مینه راکړه که نه؟ زه خو دا وایم چې داسې الفاظ نشته چې زه د هغه مینې اظهار تاسو سره وکړم، بیان کړم چې کومه مینه عوامي نشل ګوند هم راکړې ده، بیا د شانګلې سره د ټول پښتونخوا خلکو راکړې ده. زه خو د هغې نه پس چې زه لاړم، ما ته دومره عزت او دومره مینه میلاو شوې ده چې د هغې الفاظ نشته چې زه تاسو ته بیان کړم. او زه خو یعنې یو انډر ګریجویټ سټوډنټ یم، زما خو هغه داسې اچیومنټس هم نشته چې زه د هغې لایق یم. خو بهرحال د وکیل صاحب هغه ډېر ښه کردار و، عوامي نشل ګوند کې هم، په عام ولس کې هم، په هرې پارټۍ والو خلکو سره هغه یو ډېر ښه تعلق ساتلی دی، د دوستۍ او د یارۍ د مفادو نه پاک. نو هغوی بیا زه د هغه د ملګرو ذکر پکار دی چې زه وکړم. وکیل صاحب ډېر اخلاصمند او ډېر مینه ناک سړی و، خو د هغه د ملګري چې کوم وو هغه د هغه نه ډبل اخلاص او مینه ناک خلک وو، ځکه چې د تېر شو 40 کالو نه وکیل صاحب سیاست کوي او اقتدار نشته، وسایل نشته، د هغې باوجود د هغه ملګري د تېر شو 30 کالو نه هغه سره اوږه په اوږه ولاړ دي. نو د خلکو ډېره زیاته مینه وه، او کله چې ته یو په نیک نیت باندې یو تعلق ساتي، یو کار کوي، نو الله په هغې کې برکت اچوي، او هغه رشته کې هم ډېر برکت و. موږ دا کوشش کوو چې هغه تعلق برقرار وساتو په ټولې صوبه کې انشاءالله. تاسو په خپل هم د سپیچ کې خبره وکړه، اوس به د مسایل د ورځو اخري تپوس کوم، پروګرام شارټ کوم، تاسو سټډي هم شوی، سفر مو کړی دی.
تاسو په خپل هم په سپیچ کې به د ماینز اینډ منرل باندې خبره وکړه عمر ډیر کم دی په دې عمر کې د تاسو ډیر چرته 25 دغه خواوشا کې به په دې عمر کې تاسو دا دونه مسلې راغستې دي په خپل سر باندې خو دي پښتنو له دا میسیجونه او دا پیغامونه ورکوي چې یاره په دې صوبه کې وسایل دي او دې باندې زمونږ حق دی سټیم نه سوی تر کوم حده پورې به دا آواز اوچت کوي دا خو چې کله میا صاحب وکیل صاحب جنادل لاغلی و هغه سره خواته ناستو نو ما هغوی ته دا خبره کړې وه چې نه به انشاءالله پارټي د وکیل صاحب هغه کمی محسوسوي او نه به د شانګلي عوام محسوسوي او دا زموږ فرض دی چې وکیل صاحب نشتی او هغه یو کارونه شروع کړي دي او که هغه نن وې نو هغه به دلته احتجاج هم کوو هغه به په دې غونډه کې شرکت هم کوم نو پارټۍ طرف نه او بیا یو عهده میلاو شي هغوی هم دا عهده چې د وکیل صاحب په وجه راکړې ده چې یاره وکیل صاحب یو دومره اهم رول پلی کوو اوس آیا دا راشو چې هغوی زوی له هغو مشرانو دا فیصله وکړه ما ته دا ذمهواري وسپارله نو پارټۍ هم دا عهده راکړه نو یقینا چې ګران کار دی زه تاسو ته دا وایم چې په دې کې اچیومنټس یا د زما شانتي یو صوبایي ډیپټي جنرال سیکرټري نو زه به کیدای شي چې هغه رول پلی نه کړم خو عوامي نشل ګوند داسې مشران دي چې هغوی موږ سره دا وعده کړې ده چې موږ به تاسو سره په هر ځای کې ولاړ یو کوم ځای کې زموږ ضرورت راځي او بل دا قامي مسایل دي دا داسې مسله ده چې دې کې موږ لږ کار وکړو نو د پارټۍ نه بالاتر د شانګلې ټول خلک د پښتونخوا ټول خلک به راوتي او د دې بیل ضد خلاف به هغوی احتجاج هم کوي هغوی به هر قربانۍ ته تیار اخیری تپوس کومه ستاسو عمر کې چې اوس نوجوانان دي که نه نو هغوی خو یا ټیک ټاک یې جوړی یا چېرته په بلو اوتو بوتو باندې سر دي یو ستاسو سټیج دی او ستاسو عمر دی او ستاسو حساب کتاب دی هغې نوجوانانو ته به څه میسج او څه پیغام زما تاسو ته ما زما ژوند کې خو یو تبدیلي راغله ناڅاپه خو زه هغه ځوانانو ته هم دا پیغام ورکوم چې په کار ده را روان وخت چې دی هغه د ځوانانو دی بیا په ټول په پاکستان کې د ځوانانو شره انتهایي سیوا ده نو مشرانو به ډېر خپل کردار ادا کړی خپل محنت او منډې تړلې به یې کړي او دې شانګلې له دې پښتونخوا له به هغو ډېر سره وړي اوس را روان وخت د ځوانانو دی نو په کار ده چې مونږ راوځو او خپل مشرانو سره ځکه چې زموږ ډېر تکړه تکړه مشران اوس هم شته هغوی په هر ګام باندې د قام خبره کوي نو مونږ هغوی سره اوږه په اوږه ودرېږو دا ډاډ وله ورکړو چې د شانګلې ځوانان د پښتونخوا ځوانان تاسو سره اوږه په اوږه ولاړ دي ځکه چې نن چې کوم مسله ده اوس کوم مسایل دي په شانګله کې یا په پښتونخوا کې هغه مسایل که سبا 10 کاله پاس 10 کاله بعد 20 کاله بعد 30 کاله بعد هغه مسایل هم د هغې ذمهوار به مونږ ځوانان یو ځکه اوس نه مونږ ته د دې مسایل پته ولګېده او اوس له مونږ له لارې کتل پکار دي چې په کومو لارو هغه مسایل حل کېدی شي د هغې دپاره مونږ اوس نه کوشش شروع کړو که 20 کاله پس هم او 30 کاله پس هم دغه مسایل د روان نسل مجرمان به مونږ یو تھینک یو سر ډېره مهرباني او درمنو کتونکو تاسو خبرې اترې واورېدې او زموږ ذهن کې یا زموږ په خیالاتو کې خو دغه یو خبره چلېده چې وکیل صاحب لاړ دغه چپټر یا دغه باب چې دی دا بند شو او الحمدلله موږ نن فخر کوو په فخر سره دا خبره کولی شو چې هغه چپټر ښه وسیع شو ښه کولاو شو انشاءالله تعالی خپل کوربه شپ الله ته ورکړي اجازت او ګورم دم چې وي د الله په امان